أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. دا ویډیو کوم پورا ضلع کرک تا ان شاء الله پورا عوام تا او ز ان 38 نا اور پی کے 97 نا الیکشن تا ویلوډیو او ایمونوم چې دا سید رسول خان دا ولد رضا عباس خان دا سابق ناظم او هغه نه علاوه ایمو دا خپل کوشش تا د پرمو یو عہد کړه دا چې زبو ان شاء الله تعالی پورا ضلع کرک چې کوم کوم دا د اوسره چې کوم مایوس کوم دا نو ان شاء الله تعالی ایدو به دا کوم مایوس توب دا به زه ان شاء الله ختم کوم کدی الله خواشي الله به کوي او زه صرف ته الله رازو دې پر ورچګیوم د قوم تا بکی مو هیڅ مفاد نشته مو سره خپل شیونه ار چې الحمدلله ډیر دی خپل کپنې مشتاری په دوبای کې او زه ورسیز یو 25 سال می غلطه تیر کړی دی اغه نه علاوه هر څه دی خپل بچی می امریکن سکول کې سکول یای او مو ته هیڅ تکلیف نشته خالي صرف زه دلته دو عوام ته ویلوړم چې آیا دا سوا جدا چې یار دلته کې دا میجام تا گیس نه ملوویږي مشت بجلی نه ملوویږي میجه روډونه خراب دي مشت وب نه ملوویږي آیا میجه څه ګناه کړی دا میجه څه ایشو دا څه مسله ده اېده شي نو دا مو ریکوست او دینا بعد مو دا یو عهد بل کړه دا چې ان شاء الله تعالی چې مو سره بو دې پری په قران مجید باندې د حلف چګی مو خپل چکړه دا چې یارا خپل ځون ته هر څوک دا یی چې یاره زه د جنات ته لوړ شوم جهنم نه ټول لری منډي وای نو دا مو عهد کړه دا چې زه کای وی روپۍ مو کرپشن وکړلو دا ز قصون دي د میډیا والا نوستي د شي ز گواه او د گواه دي نو ان شاء الله تعالی مو د اعلی پوک جهنم ته ورتلی اغه کاندې ته مې د ورتري چې ټول عمر پکې زمو چې زه د وی روپۍ کرپشن توسي سره وکړو د زلا کرک غریب عوام سره او اغه نه علاوه څوک وی یک طرفه چاهه امیجا محترم شاه عبدالعزیز صاحب وی چاهه امیجا محترم ګل سیب خان صاحب وی چاهه امیجا محترم میانی سر صاحب وی چاهه محترم حمید طوفان صاحب وی خورشید صاحب وی او داسې زه خو ویلی چې نه وایم کنه اوورسیز یم پاکستان غنر غنه یو یینا خاص سپیشلی دی پورا نو چې څوک هم شمس الرحمن صاحب وی او بکی ټولو ته پاتل چې څومره کسان غشوی دي 50 کسان کمیته ویلاړ دي او اراوند 42 42 کسان چې دي هغه ایم پی ته ویلاړ دي او دوکې یو کس ته وچات شي یو کس چاہے میجه پوشا عبدالعزیز صاحب باندې لاس کشیدو چاہے مو میاں نثار صاحب باندې لاس کشیدو چاہے داسې بل معتبر کس وی صحیح شو هغه باندې لاس کشیدو زه په خپل اس تورم خان نه یم زه داسې ځونته نه یم چې زه ډیر معتبر کس یم زه هیڅ نه یم زه بالکل یو معصوم انسان یم غریب سړی یم وظیفې مې دی خلکو خوړلې دي اسه خوماری کوم مې وظیفې خوړلې دي ټول اسه ټولې ضلع مې خوړلې دي زه حفظ مې کړه دا مو هیڅ کرپشن ته څه سوچ نشته دا دا به دوی مو سره حلف وچکې هوجدای په قرآن مجید باندې صفا چې یاره میجه دا قرآن مجید هله وچته وو که میجه دی وی روپۍ کرپشن وکړو په دوی ضلع کرک سره ضلع کرک سره مو کرپشن وکړو نو میجه دا به جهنمی شو بیا هغه د بعد زه څه شکم سیخ وي ته خپل چې کوم سیټ مې دا ایم این ای ایم پی هغې نه وډرو کوم ان شاء الله تعالی هغې نه علاوه که دی الله خواشئ چې بیا کله زه سیټ وګټو یا دوی وګټي صحیح ده نو ما کوم ډیمنډونه دي دا به دوی پوره کوي او هغې نه علاوه اوس بل کوېسچن پکې دا راغلو ما دپاره چې آیا زه سیټ کې جو یعنی الیکټ شو جوړ شو ما ته سیټ میلاو شي
دا دی زیلا کرک دی خلکو عزت تا او دا بزا امانت زان سنت امانت پی زان سرک شش داو او اغی نه علاوه چاہی نواز شریف وی پرائم منسٹر چاہی عمران خان وی پرائم منسٹر چاہی فضل الرحمن سے بھی پرائم منسٹر چاہی آصف علی زرداری وی پرائم منسٹر یا بلاول بٹو وی پرائم منسٹر اینی وی چی سکم چاہی جماعت اسلامی سراج الحق سے بھی سوک ہم پرائم منسٹر جو شو یا کمی پرٹائی چی وی اگی یعنی سیٹو نای زیاد شوال صحیح شوالا نو انشاءاللہ و تعالی ای تو سی دی زیلا کرک چی کم ز سلیکشن می زل مو الیکٹ کڑا مو جیت کڑا مو زبا غوتے ہیں چی بای مو قرآن مجید بنی حلف چکڑا دا چی یو روپے کرپشن مو وکڑو زد جہنی می شنو او اغین علاوہ دا بو تو سی مو سر پودا قرآن مندی حلف چگوائے صحیح شو دی میڈیا پو مخ کے چی دای مو دی مندو ندی اغا مو که پورا کرو امو کرک مو گلی گلزار کرلو چی مو کمی خبری دی اغا مو سر اومن علی خو بیا با اغا دی بعد زدہ تو تا اغا کاستا سیٹر کاؤں او دا سی دا دای دا محسوس نکی چی دا یو سیٹ ہو سکتا دی مو یو سیٹ او دی چا بدشایی پو جوری جی ہو سکتا اغا پو حرو ہم شی نو دا دا سی مو یو سیٹ تا دا تو سی دا سوچ وکای چی بای دا دا سی یو سیٹ تا کیمتی چی انشالا دے بلے بدے اغا انسان بدشایی ہم جوری جی او بدشایی بے ہم کزی جی بس دا تو سی تا مو یو سپیشل میسج دیر کرلو او خدا مو عزت وکړه د ټولو خلکو د ضلع کرک او خدا مو کامیاب کړه د مشترا ډېره مهرباني تھینک یو.